جوړ په خیر نن سه شنبه نه د اکتوبر 8 ده. ازبلان نن یو ځل بیا د اسرائیلو پر شمالي ښار حیفا توغندي ورشتلې او اسرائیلو له سلو زیات توغندي رپورټ ورکړی وای د ځینو مخنیوي شوی دی. دا ښار پرون 300 کلونه کې لومړی ځل په توغندیو لګیدلی و. د دې مخکې اسرائیل ویل د لبنان جنوب لویدیځ کې هم ځکني عملیات پیل کړي، داس حال کې چې تر دې مهاله یې یرغل پر ختیځو برخو راغونډ و. د یرغل سره به یې څلورمه فرقه هم ملاتړ کوي چې ورسره به یې د ټول ټال استول شوو ځواکونو شمیر 15,000 ته رسیږي. د اسرائیلو ځواکونو دا هم ویلي چې ډېر ژر به له دې سیمې د حزب الله پر وړاندې عملیات پیلوي. بل پلو حزب الله ګوتڅندنه کړې د هغو اسرائیلیانو به څو برابره له خپلو کورونو وتو ته اړ کړي چې د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو خپلو منو ته د ورستنولو ټټر وهلی و. د حزب الله مرستیال مشر شیخ نعیم قاسم ویلي څومره چې جګړه اوږدیږي هغومره ورسره د اسرائیلو کړکیچ زیاتیږي او ویل یې دی د اوربند په اړه د لبنان هڅو ملاتړ کوي. پر همدې مهال اسرائیل وایي پر بیروت کې یو هوایي ګزار کې د حزب الله یو جګپوړی کس وژلی دی. د پوځ یو ویاندې ویلي سهیل حسیني د دغې ډلې لوجستیکي چارو مشر و او له ایران سره یې د وسلو لیږد کې مهم رول لوباوه. حزب الله یې لا د مرګ پخلی نه دی کړی. خپل اسرائیلو کې لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو ویلي غزه، لبنان او سیمه کې بل هر ځای باید د پوځ عملیات تر هغه ونه درېږي چې غلیمان یې دی وایي نور ورته ګواښ پیښ نه شي کړی. د دا څرګندونې پر اسرائیلو د حماس مرګونو بریدونو لومړۍ کلیزه یاد غونډې پای کې یوه تلویزیوني وینا کې کولې. د یوه کال مخکې پیښو ټوله سیمه کې ترنګلتیا خپره کړې ده. اسرائیل وایي غزه کې له حماس نیولې لبنان کې د حزب الله تر ځواکمنې ملیشې ډلې پورې له میرڅمنو سره مخامخ دی. شمال ختیځ کې سوریه کې هم غلیمان شته، په یمن کې حوثیان هم دي. اسرائیل وایي د دغو ټولو دښمنانو ملاتړ یې پای کې ایران کوي. بی بی سی خبریال جرمی بوین د جګړې څو ګونو لیکو ته کتنه کړې چې د اوس د منځني ختیځ لارو بر غځېدلې دي. اسرائیل په لبنان کې بریدونو ته زور ورکوي. یوازې نوره ویجاړې نه ده چې بیروت کې کیږي. د ملکیانو سیمو کې خلکو ته د وتو وایي او بیا پر هغو ځایونو بمباری هم کوي چې اسرائیل وایي د ایران ملګری ډلې حزب الله لپاره مهمې دي. د لبنان جنوب کې اسرائیلو سرحدي کلی له منځه وړي. د یرغلګر ځواک پیاوړولو لپاره اسرائیلیان په زرګونو نور سرتیري راغونډوي. لومړی وزیر نتنیاهو ته د لبنان پولې ته نږدې د هغه ځیان په اړه معلومات ورکول کیږي چې د اسرائیلو بریدونه یې حزب الله ته رسوي، خو اوس باید دا پریکړه وکړي چې دا جګړه پر کوم لور روانه ده او چیرې پای ته رسیږي. د تل ابیب په دې څلور لاري کې د اسرائیلیانو ستونزې، ننګونې او درزونه سره یوځای کیږي. ملاتړي او د حماس لخوا د یرغمل شوي او کسانو کورنۍ دلته راټولې شوي او هڅه کوي د ورکو شویو نمونه او کړاوونه د اسرائیلیانو د اجنډا په سر کې وساتي. دوی اندېښمن دي چې تر دې سړک بل غاړه پامپر بل څه ده. دلته د اسرائیلو پوځي مرکزونه دي او دوی دا مهال په دې اړه لویې پریکړه کوي چې څنګه پر اسرائیلو 13 اونۍ د ایران توغندیز برید ته ځواب ووایي. او دا هغه ځای دی چې په غزه کې د اسرائیلو یرغمل شوي او کورنۍ پکې راټولېږي او هغوی بیا اندېښمن دي. داسې هیواد ته چې په څو جبهو کې جنګیږي یرغمل شوي د لومړیتوبونو په لیست کې ښایي ټیټ وي. د ډوډۍ خوړلو دا میز له یوه کال راهیسې په غزه کې د برمته اسرائیلیانو په انتظار کې ایښی دی. د ایران توغندیز برید په لبنان کې د اسرائیلو د ویجاړوونکو بریدونو ځواب و. اسرائیل به ځواب وایي. د لویو هدفونو ویشتو لپاره فشار په ډیرې دوده دی کې هغه اټومي تاسیسات شامل دي چې د اټومي بم جوړولو لپاره کاریږي. امریکایان له دې ویریږي چې ښایي جګړې ته یې راکش کړي. له اسرائیلو یې غوښتي چې د ایران پر اټومي تاسیساتو او تیلو صنعت برید ونه کړي. د اسرائیلو د جاسوسۍ ادارې دغه تجربه کار غړي وایي مناسبه ده چې اسرائیل هغه څه وکړي چې امریکا یې غوښتنه کوي. فکر کوم اسرائیل به غوږ ونیسي ځکه راتلونکو مرحلو لپاره ورته اړتیا لرو، خو فکر نه کوم چې دا به زموږ غبرګون ودروي. موږ په نازک حالات کې یو او شخړه ډیریږي او له همدې امله موږ امریکایانو ته اړ یو. اسرائیلو په لبنان کې د خپلو سرتیرو ویډیو خپره کړې. دوی غواړي وروسته له هغه چې حماس یو کال مخکې تر ټولو بده ماته ورکړه د دوی دښمنان ترې یو ځل بیا وډارېږي. په بیت المقدس کې یو مخکښ ښي اړخی سیاستوال وایي دا د ځواک او زور وخت دی نه د ډیپلوماسۍ.
finish this round and we're the strong one. کومګ دا پړاو پای ته ورسو او موږ په سیمه کې پیاوړی یو نو حالات به آرام شي او هرڅه به سم شي. کمزوری و خیو نو لوی مصیبت سره مخامخیږو. خورا لوی مصیبت. منځنۍ ختیځ یو ځنګل دی چې مختلف قوانین لري. دغه سرتنبګي هغه فلسطینیان نهیلي کوي چې له هر څه سره سره په خبرو اترو باور لري. If Israelis continue to treat که اسرائیل د نړۍ له دې برخې سره د ځنګله په څیر چلند ته دوام ورکړي نو هرو مرو به د ځنګله قانون پیاوړی وي. که موږ دې باور ته دوام ورکړو چې زموږ عضلې زموږ تر مغز غوره دي نو پایله هم داسې کیږي. موږ باید انسانانو په توګه په ګډه وده وکړو. د اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ د سولې هیلې د بیت المقدس او لویدیځې غاړې ترمنځ په دیوالونو او پوستو کې تتې شوې دي. اوس خطر د یوې نوې پراخې جګړې نوی پیر ده. د حماس یو تر ټولو جګ پوړي مشر بي بي سي ته ویلي د تیر کال اکتوبر پر اومه او بیا یې له هغه راهیسې د ډلې کړه وړه د سپیناوي وړ دي. خلیل الحیا ویلي حماس پر اسرائیلو برید ځکه وکړ چې د فلسطینیانو دولت جوړېدو مسله بیرته نړیوالې اجنډا ته ورستنه کړي. کله چې د حماس وسلوال د اکتوبر پر اومه اسرائیل ته ورننوتل شاوخوا 1200 کسان وژل شول چې ډېرې ملکیان وو. حماس د برتانیا او امریکا په ګډون څو هیوادونو له لورې ترهګره ډله بلل کیږي او الحیه وایي د فلسطین وګړي د اسرائیلو له لورې څو لسیزې تاوتریخوالي سره مخامخ دي. جرمی بوین ورسره خبرې کړي دي. وړاندې تر دې چې اسرائیل د پربرید وکړي ایران د خپل ټلوالې د راټولولو هڅه کوي. د ایران ولسمشر په قطر کې وو او د حماس د سیاسي دفتر له مشر خلیل الحیا سره یې غیږ په غیږ روغبړ وکړ. خلیل الحیا هله له غزې بهر د حماس تر ټولو جګپوړی مشر وټاکل شو چې د 13 جولای اسرائیلو پخوانی مشر اسماعیل هنیه ترور کړ. هغه برید کې د ده پښه ماته شوې وه او لا هم ترې پټۍ تاو وې چې موږ د سې شنبې په ورځ پر اسرائیلو د ایران له برید څو ساعته وړاندې په دوحه کې ولیده. راځئ د تیر کال د اکتوبر له 8مې پیل کړو. حماس ولې پر اسرائیل برید وکړ؟ موږ باید نړۍ ته د خطر یو زنګ وهلی وی چې موږ خلک او خپل هدف او غوښتنې لرو. دا پر اسرائیلو پر سیهونیستي دښمن یو ګزار او نړیوالې ټولنې ته د خطر یوه ټلۍ وه. موږ باید یو کار کړی وی چې نړۍ ته ووایو چې دلته یو څه خلک شته چې لسیزې کیږي تر نیواک لاندې دي. ولې ستاسو سړو ګڼ ولسي خلک ووژل، ماشومان هم؟ موږ خپل د مقاومت جنګیالیو ته د اکتوبر پر 8مه امر کړی و چې ولسی خلک میرمنې او ماشومان به نه په نښه کوي. هدف اشغالګر پوځیان وو، هغوی چې تل غزه کې وژنې، ګواښونه او ویجاړۍ کوي. موږ ولسی خلکو ته تاوان رسول نه منو. میدان کې هیڅ ډول تیروتنې او شخصي عمل نه و. ښایي وسلوالو فکر کړی وي چې ژوند ته یې ګواښ دی. ستاسو هغو کسان چې په خطر کې نه وو، هغوی په ډارونکې بڼه میدان کې د ناستو خلکو پر سر ولاړ وو او وسلې ورسره وې. دا جګړه نه وه؟ موږ ټول ولیدل چې جنګیالي څه ډول د خلکو کورونو ته ورغله، هغوی سره یې خبرې وکړې، خوراک او څښاک یې وکړ. وبخی وبخی، هغوی پرې ډزې کولې، ویډیوګانې یې شته. هغوی چې کومو کورونو ته ننوتل، هیڅ ښځې او ماشومان چې هغوی ورسره لیدل نه ډارېدل. خپرې شوې ویډیوګانې د اسرائیلي یرغلګرو دي، زموږ له لورې نه دي خپرې شوې. دا د کال وشو، غزه ویجاړه شوه، له 40,000 ډېر کسان ووژل شول چې ډیری یې ولسي خلک دي. له اسرائیلو سره ستاسو د جګړې توان کمزوری شوی، دا هر څه په دې ارزیدل؟ د دې هر څه مسؤل څوک دي؟ همدا یرغلګر او پوځ وو. غزه چا ویجاړه کړه؟ خلک یې چا ووژل؟ اوس په پناځای ښوونځیو او روغتونونو کې ولسی خلک څوک وژني؟ هغه نړۍ وپوښتئ چې نړیوال قانون یې جوړ کړی. موږ د ځان دفاع کوو. که د اشغالګرو 1200 کسان وژل شوي، نو د اسرائیلو له لورې د 500,000 کسانو وژل او د غزې ویجاړي څنګه توجیه کوئ؟ آیا دا به بس نه وي؟ د دوی له وژنو او ویجاړۍ خوند اخلئ؟ اسرائیلی پوځیانو روښانه ویلي چې دوی د جګړې قوانینو ته درناوی کوي او وایي د ډیرو خلکو د وژنو یو لامل تاسو یعنی حماس یاست چې د ولسی خلکو له منځه جګړه کوي او هغوی د انساني سپر په توګه کاروي. دا رښتیا نه دي.
دوی جمعاتونه د خلکو پر سرونو ونړول. هلته هیڅ جنگیالی نه وو. دوی کورونه او هسکې ودانۍ ړنګې کړې. هلته هیڅ څوک نه وو. دوی هغه کورونه بمبار کړل چې یو جنگیالی هم پکې نه وو. دا هر څه د اسرائیلو تبلیغات دي. اسرائیل وایي دوی به د مناسبو شرایطو له مخې اوربند کوي. د اوربند په اړه تاسو څه وایاست؟ اسانه که تاسو یرغمل کسان ورکړئ او جګړه به پای ته ورسیږي. داسې څه منئ؟ زه چې خبر یم لومړیو کې داسې څه ویل شوي وو. پوښتنه دا ده چې نتنیاهو به کله د جګړې درولو پریکړه کوي؟ کله به نړۍ دې اړ کوي چې جګړه ودروي؟ دا د نتنیاهو او د اشغالګرو اسرائیلو پریکړه ده چې جګړه روانه ده. تاسو یې کولی شئ؟ تاسو تسلیمیږئ؟ څنګه به موږ تسلیمیږو؟ هغه خلک چې د اشغال پر وړاندې مقاومت کوي نه پشا کیږي. که موږ تسلیم شو، زموږ ماشومان، زموږ خلک به له مبارزې شاته نه شي. که نړۍ موږ ته زموږ مشروع حقونه راکولی، تاوتریخوالی به نه وی. خو اسرائیل دا نه غواړي. نړۍ باید پر دې وپوهیږي چې اسرائیل غواړي ټوله سیمه وسوځوي، تر هغوی چې فلسطینیانو ته د خپل دولت حق نه وي ورکړل شوی، کډوال بیرته نه وي راستانه شوي، او د خپل برخلیک پریکړه ونه کړي، نو سیمه به آرامه نشي. پروا نه لري چې څومره مړه او څومره وژنې وشي. ستاسو لپاره د اسرائیلو دولت ستاسو د راتلونکي برخه ده. د حماس منشور کې راغلي چې صهیونیستي دولت باید ړنګ شي. موږ وایو چې اسرائیل غواړي حماس او فلسطینی خلک له منځه یوسي. اسرائیل ژاړي او دعوه لري چې حماس او فلسطینیان دوی له منځه وړي. راځئ له اسرائیلو وپوښتو چې د فلسطین د خلکو په اړه څه فکر کوي. موږ ته زموږ حقونه راکوي؟ موږ ته د یو خپلواک دولت حق راکوي؟ اسرائیلیان وایي دا چې ولې دوی د دوه دولتونو رامنځته کېدل نه مني، ویره دا ده چې ستاسو په څیر خلک غواړي د دوی دولت ړنګ او خلک یې ور ووژني. نو اسرائیل خو نه د یو دولت حل لار او نه د دوه دولتونو حل لار په رسمیت پیژني. اسرائیل هر څه ردوي. نړیوال پریکړه لیکونه، نړیوال قوانین او زموږ حقونه. ته د ځان په اړه څه فکر کوې؟ ترهګر اسرائیل مو په دې نوم یادوي. زه د ازادۍ په لټون یم او د خپلو خلکو دفاع کوم. اشغالګرو ته موږ ټول ترهګر یو. مشران، میرمنې او ماشومان، تاسو اوریدلی چې اسرائیلي مشران موږ ته څه نوم اخلي؟ دوی ویلي وو چې موږ څاروي یو. له مرکې یو ساعت وروسته ایران پر اسرائیلو برید وکړ. د منځني ختیځ د جګړې له پراخېدو سره اسرائیل پر حماس د بشپړې برلاسۍ دعوه کوي. امریکا او د برتانیا او سعودي په ګډون ملاتړي وایي د منځني ختیځ ټیکاو د اسرائیلو خوندیتوب او ورسره د یو خپلواک فلسطینی دولت پورې تړلی، خو اوس پوځي عمل پر ډیپلوماسۍ پښه اړولې.